کولی شي والله اعلم. خجی دا یو ورور سوال کړی دی او ډېر عجیبه سوال دی. وایي زه وایم چې ما په پیسو باندې څه ډګریانې واخیستې او په واسطې سره او کار پې نه کوم، لکه دا ډګري داسې نه استعمالوم چې کار پې کومه، یا کومه علمي کومه رتبه چې په یو کاغذ کې لیکلی شوي هغه زه د کار دپاره نه استعمالوم. هسې مثال پرې زه درکړم لکه ډاکټري او لکه ډاکټري کومه نه، داسې د انجینرۍ غټه ډګري چې هغه نهر اوښي نشي وړی، خو انجینري کومه نه، د علم غټ سند خو علم چاته خیمه نه. وی دا رالم زه ولې رالې؟ وی بس هسې لکه چې یو سړي شوق وي چې اوس ویلی شي چې پلانې شیخ فضیلت الشیخ پلانې ډاکټر صاحب پلانې انجینیر صاحب، نو دا به جایز یو زه پې کار نه کوم، بیا دی وایي زه پې کار نه کوم. هسې لکه زه ستا بیټک ته ننوتم او دا دغه دي ایښودي دي په دې المارو کې، او دا پلانې شی دی او دا پلانې شی دی، دا ډاکټر صاحب دی، دا انجینیر دی، او دا پلانې دی، دا ټول دروغ کېږي. زموږ په ملکونو کې هر څه کېږي. دا ډګري اخیسته هېڅ ګران کار نه دی، یا پیسې یا واسطه، او کور کې به په لږ ساعت کې دا ډګري تا سره په کور کې، نو بیا به جایز یې او که نه. معنی دا چې دا خبره خو ده منلې ده چې ډګري دې د دروغو واخیسته دې دپاره چې زه پې مخکې دغه کار کوم، نو دا څه ده؟ دا ناروا ده. خو واضح اشکال دی بله کې دی، هسې الماري پې ښایسته کوم، یا که خیال هم کړی دا عربۍ کې چې دی کله سړی پی ایچ ډي وکړي، که هغه پی ایچ ډي ته دیني علومو کې کوي او که ته دنیوي کې کوي، د نوم نه مخکې دال لګولی بیا نه دال اختصار د څه شي دی؟ دکتور. پی ایچ ډي چې وکړي د دکتور ویلی کېږي، دا موږ دکتور خاص کړی دی دغه پورې طبي دغه پورې، نور دکتورا دلته په عربۍ کې مطلب پی ایچ ډي. نو د دې یو نیم سړي دا خوښوي، لکه مثال کې د یو کس نوم خالد دی چې دا دال ورسره لګېدلی دی، دکتور خالد، یا په انګلیش کې ورسره ډي آر، بیا به ته د ډي آر والا د ده په کچه ټیشن بیا بریک لګي، لکه چې نوم سره دغه شی لګېدلی، دا به جایز یو که نه؟ الجواب یو کس چې په دوکو دړاکو سره په پیسو سره او په دروغو سره شهادې او ډګریانې رایلي چې ځان ښایسته کي په معاشره کې او خلک یې صفت کوي، دا ناروا دي اگر که دی پې کار نه کوي. سړی به وایي چې ولې؟ دوه مسلې دي، یو دا ده دا دروغ دي، ته خو به دا وایې که نه چې ما ویلي دي، صحیح ته پې کار نه کوي، خو دا خو به وایې که نه چې زه درته وایم چې ډاکټر صاحب تاسو سبق کوم ځای کې ویلی دی، ته ماله څه جواب راکړې؟ نه څه خو به وایې که نه چې زه فلاني ملک ته تللی وم او ما دا کړي و ما دا کړو، ډګري دا ده، دروغ نه دي؟ دروغ دي که نه؟ او الله د دروغو نه منع کړې ده، واجتنبوا قول الزور. ها دویم هغه سره ښکاره کول دي چې څه تا سره دینه، هغه سره ښکاره کول دي د دین شریعت منع کړی. ډېر خوندور حدیث دی کې دي، تاسو اول پرې راوړئ، صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی. اسما رضی الله عنها وی یو زنانه په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راغله، وی یا رسول الله ان لی ضره، زما بنده، موږ دوه بنې یو کور کې، خاوند مې دوه ښځې دي، یو زه یم یو بله ده، فهل علی جناح ان تشبعت من زوجي غیر الذي يعطيني، اوس په ما به څه ګناه وي چې زه د هغه څه نه زیاته راښکاره کوم کوم چې خاوند ماله راکوي دې بنې ته، چې هسې دا پرې سوځي او دغه دا ښځې کوي. اجو پرون راغی او جو زر یالی راګوزار کړو چې دا واله ستا شو، یا پرون یې ما ته ووایي چې که ته نه وې جو هېڅ به نه وو، او دا بله خو چې ما هسې راوستې ده بس پسو شوی یم، کار دی شوی دی، او جو ما ته یې ووایي چې دغه
دغه سره چې دی چې خپلې مور له ورکوه دغه دې پلار له ورکوه دا قسمه خبرې څومره ښایسته سوال یې کړی چې دا به جایز وي که نه رسول سلم ورته ویل نه دی جایز هغه انسان المتشبع بما لم يعطى هغه انسان چې ځان داسې ښیي یو نعمت داسې راښکاره کول غواړي چې ده سره دی نه کلابسي ثوبی زور لکه ده چې د دروغو لباس اچولی نو دا دروغ دی که نه او ځکه امام بخاري په دې باندې باب تړلی دی باب المتشبع بما لم ینل باب دی په بیان د هغه چا کې چې یو شی ورسره شتي نه او خلکو ته یې راښکاره کوي چې ما سره دا دی او ما سره دا دی او ما دې کې ګورئ هغه نارینه هم دننه راغی چې د دروغو کیسې کوي او یو بل زمونږ جو جیداد او دا لاس به داسې تاو کړي د خپل کور هم نه اکثر کرایي کور کې نه شي او دا داسې یو سپین کاټن اچولی توره چشمې لګوري ته به وایي چې دا څه ته د خان نوسی دی که پخپله خان دی که د وزیر اعلی رواره دی که خورۍ ټول دروغ د کرایي ګاډی به یې راوستی د هغې شیشې به یې تورې کړې او دا ورځ د غوبل به جوړي ته به وایي چې یالله دا وروسته چې د هغه حقیقت وګوري پیسې پسې شاټ یا کسان پسې ګرځي ګاډي والا خو لکه دې خلکو ته ښکار دا پښتنو کې دا مرض شتي خفه کېږو به نه دا مرض هله په انسان کې راشي چې کله سړی مقابلې کوي لکه اوس تره زامنو کور جوړ کو نو دلته دې بل طرف ته به مقابلې نو کېدای شي موږ په دې مقابلو کې به دروغ ووایو چې موږ خو بس یو دغه پټی هم واغېستو یو داسې د هغه ځای پورې چې بیا ځي یو دغه صرف دې دپاره چې تره زامن پرې خفه کوي نو دروغ نه دي دي دروغ دي څه چې دي هغه حقیقت وایه اخوا دېخوا قیسې د دروغو خبرې دا نه دي بیانول پکار د دې نه منع راغلې ده نو دا حدیث عام دی دا حدیث عام دی دې کې دنه د ډګریانو د شهادو خبر هم راغله مسله چې بیا د دین شي بیا خو ډېره خطرناکه شوه لکه سیده که ته دا وې چې زه ډاکټر یم طبي زه انجینیر یم زه تاجر یم ما سره دا ډګري ده ما ساینس ویلی ما سیاست کې ډګري کړې ما پلاني شي کې پلاني شي کړې دروغ دي حرام دي خو ما پلاني مرتبې ته رسېدلی په علم کې دیني علم کې دلته مسله خطرناکه ځکه چې دوه خبرې یو خو دې دروغ وي دویم ریاکاري کې خو دین مسله ده په بله ګناه کې هم واقع شوې لکه اوس که ما سره الحمدلله په رښتیا ما سره ډګری نشتي ما سبق ویلی دی او که زه دا ځای په ځای خلکو ته به موږ جدا کړي دي او موږ دا کړي دي او موږ دغه کړي بې ضرورته ریاکاري نه ده نو چې ورسره نشتي او لګیا دی کوي نو ریاکاري کې هم واقع شو او په دروغو کې هم واقع شو ورسېدی به که نه والله اعلم